چې بلا بلا خبرې په سر وړې دي، هغه د زړونو کلی ټول په یو نظر وړې دي. هغه چې خلک ورته بل ځای نه اخترې راوړي، هغه چې خلک ورته بل ځای نه اخترې راوړي، مونږ له هغه کلي نه کډې په اختر وړې دي. هیڅ پوه نه شو چې مې ګټک تاوان کړی دی، هیڅ پوه نه شو چې مې ګټه که تاوان کړی دی، خو مونږ په خپلې اوګو خپل مړی اکثر وړی دی. کله چې هم دلته راځم په خوشحالي راځم، کله چې هم دلته راځم په خوشحالي راځم، چې ځم نو سترګې مې په خپلو اوښکو تر وړې دي. څوک داسې هم نشته چې یاد یې کړي د غل په نامه، څوک داسې هم نشته چې یاد یې کړي د غل په نامه. جانان زمونږ زړونه څه داسې په هنر وړې دي، جانان زمونږ زړونه څه داسې په هنر وړې دي. اوس دی یادونه د هغه سینه کې پاتې نه دي، اوس دی یادونه د هغه سینه کې پاتې نه دي. د اونو پاڼې وې اتل سمندر وړې دي، د اونو پاڼې وې اتل سمندر وړې دي.